بیشتر از 100 تن از نیروهای قطعه بدری از یک دوره آموزشی محافظت و مسئولیت از رجال برجسته از قماندانی مرکز تربیوی پلیس کابل سند فراغتشان را به دست آوردند. محفلی که به همین مناسبت در مرکز تربیوی پلیس کابل دایر گردیده بود، مولوی زین الله عابر، رئیس عمومی دفتر مقام وزارت امور داخله و رهبری آن مرکز حضور داشتند. ابتدا این محفل با نمایشات نحوه محافظت از رجال برجسته و دفع و طرد حملات احتمالی تروریستی بالای رجال برجسته و نمایشات رزمی ورزشی آغاز شد. در این محفل مولوی عبدالله یاسر، قماندان مرکز تربیوی پلیس کابل، در سعی و تلاش بیشتر روی تعلیم و تربیه و آموزش های مسلکی پلیس اطمینان داد. مونږ خپل مشرتابه ته د کورنیو چارو محترم وزیر ته او ټول ملت ته ډاډ او اطمینان ورکوو چې مونږ به د خپلو لوړپوړو چارواکو د حفاظت او د امنیت لپاره خپل ځوانان په مسلکي، عقیدوي، فکری او تکتیکی روزنه سمبال جمعیت وړاندې کوو. همچنان مولوی محمد عثمان، معاون عقیدتی مرکز تربیوی پلیس کابل، روی تعلیم و تربیه شرعی و تقوا تاکید ورزید. درنو مجاهدینو، د یو سپېڅلي واقعي مجاهد نه بیخي دا تصور نشي کېدلی چې خدای ناخواسته دغه عقیده به ګډوډه شي یا به خیانت وکړي یا څنګه. این فارغان دروس عملی و نظری مسلکی پلیس و نحوه محافظت از رجال برجسته را در حدود 1 ماه در مرکز تربیوی پلیس کابل آموزش دیدند.